انسانیت ته دا شرافت ته ها زناور ته وګورا پنځه لک روپو ته وګورا هغه دومره چیته او ما ویل کدا چرته گیډ دی گیډ نو غوایا باندې او لاړم پوه شو کو مال دا سو دی کاکا مال باندې منډی باندې ای تالا بارا زان باندې اخته مهنا تا باندې اخته زان لا خلوم ما بیڑی چپ ولی ارزان ده من پیام جی سیدی وی دیر ارزان ده من وای نا نمات خواهی دسته کتو مو من تسره وی ما والا مرزا تالم وای سیدی وی وی باز تا بانده بول بانده چه لک تا بانده پانج لک پانج لک سراز ما دک کرکول بنا ہے دادا سے شاتا لاڑو اوگر دے دو یا مارٹین کو میں سے وہی پانچ لاکھ گیا میں پانچ لاکھ روپے ہے وہ دا انسانیت ہے جی داموں گا گا سنت ابراہیم میں کو ہے تے وہاں باندے دا ڈیڑھ لاکھ روپے مال چے کم دے ہیں کہ نو بزم کا نا پانچ لاکھ بے باں باندے چھے میں ساتھ خدا نے پر جواب ورکے مرگ در پسی دو ہے سنگا چھے انسان پسی دو زکی ندا سے جوخ برگ لگے دلے دا قربانی دے غیر دا چھے تاویستے دے یا ساتھی لے دے بخواب خلق ما تو یاد دی زمان پلار باندے نکو چھے کم ہونا اول وکیلی کے اس ورکوٹے شانتے مال واغست ہو اس رب مینوں کو محبت وہ کو مجھ با واغست ہو اغیب مینہ کولو بیا بچے کل آلا لولو نا قربانی وانا ہے جی آگا قربانی ہو نبی آبدا سے ساروی دیتا ہوگا تو چھے لالا ماں کو ستا نومو مزدہ کرے دے ستا نومو رنگ زیب دے ماں لالے آگے بستیر کو نو خطلو چالا لو لوا یا بچارے راہ کلو اللہ اکبر کتو بنا دیکھ آگے با کتو ساروی دا سے دو رب مینہ و محبت ہو اس تاسو لیکن صاف نہ کر والے زیم چھے دا کورسے ہو چھت کم اور زیب بکین ہو و چوچت چیزیں بسنگا کینم زمان کو صبر قرار نیرازی بلکل نیرازی السلام علیکم بس والیکم سلام سیدی ماوی جی غصہ غصہ یہ غصہ نیم غصہ بسنگا نیم میں رہے گا تیمواتا غصاروے ساروے گندے خکارے غٹ گندے ہو اغم غٹ نو چیتے ہو چیتے ساروے ہو وہی پائن لاکھ روپیہ یہ پائن لاکھ روپیہ رہا ہے خدا نو مانو مر سو کے نہیں وہ دا ہو قربانی دے پنزہ لکھ روپے بہتا تھا ساوی اور پنزہ لکھو باندے با پنزہ سے چھے شل چی رہے بس وہ باکے دو اور یہ جلے بھی سب لکھنے والا نو دے سر لکھی نا جی دا لکھ سب نا چھے دیر راگلے جی خوالا خوالا چھے دیر خوالا ہو چھے خوالا راگلے جی خوالا دیر زیادہ راگلے جی راباندے بس پریدا خیر جی خوالا راگلے خیر جی خوالا بلے کوچھے پوچھے شاپو شاپ داگا ساروے باکے دو شپیتو ہے جی پنزوز چاہتا جی دا بے گل پا دیا کشتو کنا بے نو گیٹ پاندے پو سکنا گیڑ ہم چھے کم دانے کم زورے والاڑی ہوئی پینسٹھ ہزار اسی ہزار گڈ جی دا با ٹول ہزار ہوئی دیکھو ہزار ہزار ہوئی نا دا جو نانی پکے خیر ہے نو ٹول ہزار یاد سر جی بے بے چیلے بے چیلے دا سے مکہ و سوک بغلط چی تا تا با لالو کی اب وہی کتے زناور ہے ابل سوشو ابل جی پتر لے گی اگم چیز اتری دینا اللہ دی مجھ دکان دا حال دے چراغم دکان دا حال دے ستاسو دا حال دے اسلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام داسی او د غولی د کنه چې کوم د تو به کې دې شي په جړا شي ګل بچا نه مانم زیات څه وکړه بولې تاس څه باندې پینځه لکه باندې کوه خوای ور کوټه باندې ور پینځه لکه باندې پته ورته کې په ډاکسن سکے څه باندې ډاکسن دی وکړه دغه به چې ډاکسن کوم ډاکسن کوم د ډاکسن نه یادې ما ډاکسن نه دی په پینځه لکه راښکې وا باندې اتم وا باندې اتم سروه باندې اتم قربانی را روان نه دي پنځه لکه شپږ لکه لس روپۍ ته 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 لس وا دې غسوم بارکشا شو خله باندې سوق کوم بیا به ویني له سوق مکه وکنه نو ما نه غستو نه دا سرکارو زینه دې کوم ځای کې ده دا دا جی ولې چشمه دا منډي باندې ما ګره دا سوق پیسې دي ها مال منډي جیسا 5 لاکھ روپیہ کیا سمرا
ماما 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 ماما
دا خپل مور را یاد کړم ها نو بیا ما شو اسپیټال ته ورو اسپیټال ته یوړو جی زرو تختیدم ما یو دا وې په ما چرته پکینه ها ګوره او جی ته یاره نو تختیدم او تختیدم ډیر خلک داسې مونډه کې کوسا کې دیکھے لګا غزان باندې نه نه خکیره خکیره باندې او چت کې ډیر کسان زخم شوی یو ورځ ما باندې یاد ده دې چې کله ژوند دی ما جی 30-40 سال ها دوی وی دروغوی ما خدای څنګه دروغوی نه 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 دروغ تا جلد سره مختوری بیا دروغ بالکل لکه داسی ما وای دروغ نه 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 خاجی اورز تر روان دی اورز روان مو داسې علاقہ کې چې ګورم نو یو غوی نه دنیا را تا ولې جی جی الله الله او مام ځان باندې 30 بار خان جوړ کړو 30 بار خان نه شو تیس مار خان ویم چې پوره دولتي نه دا یو یو لا تر هغه دلتا اوسه پوره زما ملا باندې درد دې نه ځان ساتل پکار دي دې سره مینا محبت چوکا نه چې درس درس د تابو ګرځي ما له یو رځ خر لا تر یا الله شکر قرباني کې نه اسی عام زنګل کې تل دي بیا نو خر خر لا تر کړو وځي ها نه ما خر دا نه تر کړو ها تو سو ګور انسانيت تو ګور ته زما خیال لې چې سو بډ بډ کېږي زما خیال شي اوه السلام علیکم چرمن سے مسل سے پخیر علی میرے مہربانی میرے مہربانی آباد شکر اللہ یار بس چیز سے اللہ فضل دے بالکل خیر سے اختر مول میرا روان میں نو قربانی دا پارا کو بتا سو پھر شاہ مستی ہوا گانے لے کے ہیں یا تاسو لے دی دی بچا السلام علیکم جی وعلیکم السلام گل بچا سنگھ چلے جی تابیدار جی سو خبریں کئی کم دینا جی لکی مروت نہ خبریں کہ گل بچا بھائی دا قربان کو بارے کے جی لکی مروت نہ قربان جی خبریں کہ وہ جی سنگھ علی ار روان اختر مبارک شاہ قربانی دینی ولے رہے ہیں نا دے دے خیر سے مبتا مبارک سے قربانی دینی ولے رہے او قربانای منیوله ده خاجی خانو څنګه سروه خپل له ګرام له ځان نه سروه خپل نه خپل نه ولې مده ماشا الله ډیر ښه چې خپل وی تندرستي سروري اې نو کوم باندې ډیر خپل کوي خاجی میسج ورکې خبره کوي او کوي څنګه څه خبره کول غواړي قربانی بارکه وکا قربانی په بس ټول کنه خپل سروای منیولې دي سروې دې سره مبارک وشه مې باندې مې باندې فې دې تا تا څنګه نیولې دي سروې ګران راسته را وې تا کاچو جی نو بل بچا قربانی په هر سابېت مسلمان باندې فرض ده به شک جی او نن پینځه ورځ دا چې د منډې چکرې وهم زم اور اعظم زم اور اعظم اثر لار شه ماخام دراش مخور خاروي سره د دې بریتونو اغسته نشم بلې چې تمره ګران شو کنه کم سروې چې په تیر کال په یو لک روپیا په ملي ورو خسته سروې خو زبردست اغه سروې په درې لک بدین لک داسې ملي وي نو په سنگ واخلي خو جی په سنگ واخلي کړه تمره ګران شو تاسو څه وکاو کې دې چې چیرمن سه دې سروې سره یو پلان وګور کړي پلان خبروں کمل نہ کئی یا کچھ کم نے دا ساروی سنگھ چیئرمین سے خبر کول دا دمرا گرانی شوا گرانی کی گرانی شوا ارے سڑے دا غواری چیز دا یو دس عبادت دے چے کال پس رازی اور دیر غٹ اہمیت لری دا چے کم دے دا خو دا پیغمبران طرف نا ممتا یو توفہ ملاو دے ارے سڑے دا غواری چیز قربانی ہو کم
کور پیسې را واخلې ځین داسې خلک چې پورا کال جمع کوي خو چې کله منډې ته لاړ شي په خدای قرآن ابو بس افسوس وکړي لاسونه مږي بس را واپس شي زه دا سوچ کوم چې دا اخبار کې خدا لیکلی دی خیبر کې چې نرخونه چې کم دي هغه په کار دی چې کنټرول ریټ وي خو یو ریټ هم چې کم دی کنټرول نه دی دا به سو کنټرول کوي سوچ تا د دې تنظیم دی پورا جی خو زم چې کم ملک کې خخ مال دی دا سروي چې کم دی اعلی شي پاکستان نه بهر موږ چې کم پاتې شي ا کمزور او اهم دبل قیمت نو حکومت ته پکار دی چې دې طرف ته لږ غور وکړي کله ار ټیم او خاص په دې وخت باندې چاته وي چاته وي حکومت ته کنه جی حکومت طرف خو کم از کم سختی پکار دی تاسو خو سروي غشته وی کنه زار وات منو یاد دلایا سروي ولی ولی زه تلم مال منډی تا ہاں ٹھیک ٹھیک ہو گیا مان ننه جی ما غزان سروي کي خوني دي وري دي زه لانو ما ماستر صاحب ب خا خا ز ز ز زکه ز دا زنا ور دي خا خا تلار منډه تا او دے لانو پنڈا تا پنڈا تا خټي دے لانو پنڈا تا زه لانو منډه تا دے لانو پنڈا تا یلا صاحب وزی ولار دی دلتا دلتا ما دا سے لاڑو وس مطابق باندې ٹھیک شو دا سے بیمار را دم تر باندې را اگر سروے دا سے مچ میں تیر شو تا تے مچ تیر چو دا ماشی پدی رنگ تو خیدو ہاں دا تو خیدو دا خو بیا اب بیمار نہیں کر اجو باچو صاحب چلاڑو بس یو سروے میں خو خوش ہو ہا ولی قربانی دے پارا بخیس خیس تر دنا ور با چے خو خوش ہو بول میں چو کو تو لگ ماندا ہو ہا اسے خکرے ما تو یو لکه دا پپو خیر ما ته مې یار دیوانه خو نه کېږي لاړو مې ورو السلام علیکم وعلیکم السلام وی څنګه له مې خیر دی مې دا مې یاد سو دې وای باندې وی تا دا پاره نه نه ما دا پاره بولا پاره خو نه نه بولا پاره سا وی بولا 7 لاکھ وی او مې مالا زی جالو وی تا لا 5 ول وځنه ته تفوز نه کوم دا چې ارسه که سودا ملي د بل د پاره دومره استاد پاره دومره نه چا بیا وای را پران ته تیر وځي چا ګټ کولو نه مړ نه پښو را ګړو نه دا سروې په 5 لک روپے باندې جی دا سروې 5 لک روپے آرام نال کھلو جا نه مې کال کانو کو خو زه دې نه قربانه ته د مخ نه نه بس خو ته یو کنه اوس خو سروې په 5 لک ها جی ما ته وای دا تا دا پر مې ولې زه ستخ پول وی نه ته ما پیژنې وی نه مې بیا په ولا پر ولا کا څنګه ما دا پر پینځو وی تا باندې زړې زیر شو زما تا مې نه شو لکه مې تا باندې زړې زیر شو زه دا خبر یا ته نه پس خبر کوم السلام علیکم جی السلام علیکم وعلیکم خیر هغه څنګه ده خیر او خیو بالکل خیو تسخیه شبخوا نسیم جان خبر کرا آن نسیم جان خیه تایی تا تو خیو ایا بالکل ما خیو کنا ما خیو خبر کرا شبخوا پیشتا خری نا خبر کرا دا خواه لکر پیشتا خری نا دا خواه زمانگا پیلار رشتدار بی بیا پیشتا خری بانده شما ما خواه ادا چی شم نوانه نرکی نفون میرے کمولا تو تو خاله و باز دې تا ته دیوانه وایلو وي ته دی ما دا ما دا خبره کرا چې دا څنګه تا نه کو دي نتیه تو کرا جی چې قربانې چې کوم نه کرا دا قربانې چې کوي جی چې په لور پر جوړه پر جوړه نه پر جوړه دې نه وکه نه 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 تا کوي صحیح خپل غریب دی هم نه خیون ساتي صحیح وا وا سه کار خبر صحیح خبر ہے بالکل دوست کی پاکور مال پاکور مال کی چکم غری بولون بھی کرن کی کیون صحیح چکی کم کی کیون غری بولان کی ابھی تا ہم نے اکبر ابے کا ور کہی دا کے بنا کر کے مطلب ہے کہ تو فریوری او فریجو دا کو نہ وانے نہ کی جاتے کو بھائی تو مطلب کی شعر ائی پدے خبر ہے کو دے کا دیوانے خبر ہے کو بولس دیوانے خبر ہے کو خلقنا لبن نسیت سید اجا خلکو باندې اثر ومو کین نسیت خو کو د نسیت خو 75 سال وشو کیسه دا سیدا ګل بچا چې دا اکثر خلک شکم دی کنه مهرباني جی ټلیفون کولو
دا اکثر خلک کم دي دا صرف د شو شاده پارا زناور اخلي کاوه پکړو سکه شو شاده پارا زناور اخلي او لګ ډیر دا غوخه کم دي په غریب خور کې به تقسیم کی او چې کم خبره دي رو رو کو دي پښته خره ور سړي هم د خرنګ دا دي چې به پوره پوره میاش دعوتونه دي او تم رازا او زم رازا د قربانه اصل چې کم مقصد دي الله تعالی په قران کریم کې فرمایي چې تاسو د قربانه غوخه وینه ماته نه رسیږي تاسو نیت ماته رسیږي چې تاسو دومره پیسې د غوي او قرباني کوي نو هغه ځای کې دل نه دی پکار پکار دی چې د قرباني حقدار ته ورسی چې مې سم تاسو سه وای دی باره کې بس تر صاحب خو خبرې وکې زه خدای ما کنه جی ها جی چې د قربانه طریقه کار دا دی چې درې سي سړې کوي دوی سا د غریبانو لپاره او یو څه چې ده کنه هغه ځان لپاره نو خلک دا کوي چې فرجونه کې غوښې سنبھالې کی ډک کې فرجونه فریزر یې ډکې کی کنه غریبانه چې راشي یو ګوتاري مو ورته ورکړي باقي ټول دې خپل کې پوری اس کی مزے کی دا سے نہ پکا چیئرمین سے جو رہا قربان ہے کہ بیا وقت خبر جاری ساتھی ہاں اللہ دی بجلی بوزی پتا تے اور اس کی دا چا کے فریجن کی خان بجلی خدا حال دے نو بجلی خوبی بنا اکثر پاکستان کی بجلی خوڑی ذات کا کرے شدت کم ہے دے ہاں جی دا خبرو کو ما چیرا دا زمگا نبی علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام سے دیکھنا خوب بولی دو اللہ پاک ورتو ویری چیرا کم تا ته ټول نه زیات ګران کا شی به ماغیز ادمه په لار کې قربان او سلام جی خیر خیر سره به شی کینه جی کینه دم غوې خرڅ کینه جی کینه زمونږ پیغمبر صاحب سوچو کو چیرې دما خدا ما باندې ټول ګران ګران چې دغه نماز وې د اسماعیل علیہ السلام نو بیا دا خو دې ته بیان کو بے شک نو بیا دې هغه قربانې ته تیار کړ ولی جی ابراہیم علیہ السلام دا اللہ حکم مندلو او زوی دا پلار حکم مندلو پچی ورتے جی بابا بس اللہ حکم دے بس تیار ما امتحان یو ازمیخ تو نبی علیہ السلام باندې نو دا غرنگی دا قربانے خبر آ کشو بیا اللہ پاک اگے تا فو کی کڈورے واچو لوگا اسماعیل دے پار او دے دا چکم خبرو کو کنا جی ڈیر وزنی کار وزنی خبرو تا دے کی یو بل فلسفہ ہم دا سنگا جی من خلکو خو دا چې کوم د ګړو بيزو قرباني دا دا خو یاد وساتل خو پدې دا چې کوم سبکه باندې دا کار وشو دا چې کوم اصل خبره دا دا هاو جی چې زوی پلار تا بالکل غاړه کې خو چې پلار تا چې کوم خوب لیدلې دي تا چې کوم امر شوه حکم شوه دي سبحان الله زدا غیر انکاری نیمه او دا دومره غټ فضیلت دی او اصل خبره دا دا چې دا پلار او دا اولاد دا بچو نن سبا تاسو وګوري نن سبا چې کم دی دغه رنګ تابعداري حضورم چې په خوب کې مسوګ نشي ویل چې اولاد به د مور دا دغه رنګ تابع دا بیسیکلی دا دغه تابعداري او د پیغمبر علی سلام هغه خوب پوره کولو سلو وا ګینه کدا قرباني جاری وا تاسو په خپل دا خبرو کوي آیا موږ خپل بچي یا بل دا چې کوم دنیا دی دوی خپل بچی لاله کله هم نه الله تعالی خو یو د ادم اولاد هم بچکو او دوی رغت اعزاز ولا ورته او بیا اولاد ته وګوره چې پلار خبره څنګه ومنلو سر کې دا مینه اظهار دی د پلار د قرباني اظهار دی د دوی پلار سره د مینه اظهار دی بے شک او هغه لکه ډیر لوی خبره ده چې دمره د قرباني ګوره جی دی هغه ریلی صاحب مرتو ویلی شدہ تھا ماں خواہش تھے اللہ رضا کا ماں دا قربانی زبر کا ماں ناغوار تیار شو نو زبا داو ہے ماں کرا چھ دا سے آری او پلار تا پکار جخ پر اولاد سرا بینتہا میں نو کی خو اولاد تم پکار لی پلار سرا بینتہا میں نو کی پنے چھ دا اولاد دا زلپ غوخ لوئی گی پاسر نل لوئی گی نن سبا اولاد چھ دے کنا لکا دیر کم بدے سوی چھ آبا دیر فرما برداری آبا دیر دا پلار دا مور حکم منی عزت بے کی قدر بے کی آغه وخت نه دی په خوانه وخت کنه خپل کوي خپل خوخه کوي خپل مرضی کوي نن سبا اولاد دا نه دا پکار کاش چې مونږه داسې یو کو چې څنګه اسماعیل السلام ابراهیم السلام ته ویل چې خا بابا هغه ویل ته اس بوزم ستې ما بابا او یو کپڑے واچو ځان خېستا وکا رانجو سترګو کې واچو کی بابا خیر خو دې ما چرته بوزي بچې دې تا بوزم تا باندې سیل کو کله چې حالت لاړو نو دواړه لاړو نو پلار مبارک کوویل ابراهیم السلام چې بچې ما داسې خوب لیدلې چې ستا دا کوي پلار زه حاضرم
سم لاس دے دو بیا چ کلا ابراہیم علیہ السلام چڑھے تا لاس کو نو بیا زوی پیلار تا وئی چ بابا استر گے باندے پٹے پٹے رومال واچوا تے کزے ستا اولاد ہم تے اللہ سے خطا نہیں اللہ سے خطا نہیں نو بیا ابراہیم علیہ السلام استر گے پٹے وا جی وا سبحان اللہ او بیا چ داسے کئی بیا خو اللہ انصاف والا دے نا طاقت والا دے اللہ وتے راکا گی تے خو کہے خدای د پارا تاسو لک عمل وکي وګورئ سنت ابراهيم دي قانون باندې دا سيز واجب شو دا روان دي سلسله نو سلسله ځان له دوزخ کې اور نورم زیاته وي دي کې بس گورا جی نو دا اس چیئرمین صاحب تاسو موری دا خو نیک بخت دا خو یو نیک کار دے پر بدو کے تاسو ایسے مختا یہ بات کوئی باز خلق نو پر نیک کار کے اس اللہ خو گوری نا اللہ وی نی چتا دا سی سو باندے آغستے دے اوے چتا پر دولہ کا واغستے تے پو کم باندے خرس کا کہ گورا بیا تاثر اللہ سے کئی بلکل گر زمو پپوت راغلی او دے لکه کنه زبا سا خبر بالکل ٹھیک دا برکا پیسہ دے لو او بل خبر دا ہم پکار دے گل باچا جی جی چے اکثر تا سودا دے چے خلق غر غر ماشاءاللہ اللہ تعالی خلق دیر پیسہ ور کرے دا دیر او اکثر خلق بس کئی دا صاحب نمائش بازار کی حل گل منڈی تڑے او تم دے خوشا او ہم دے خوشا بالکل خلکو ته داوم پام کول پکار دي چې زنانه پکې تیریږي بوډا تیریږي ماشومان تیریږي دا سروې هغه څه ټیک شو د خوشحالۍ خبره ده خدا خپل خوشحالۍ طریقې سره مانځي کنه نمود نمایش لکه زمونږ د علمي ده چې دا خلک سروې والی کنه بیا ورته ګلونه غاړه کې واشي ګلونه د غاړه کې واشي کنه نکري ورته لګي او بیا په کوسو کې په لارو کې منډه ورته ورکې یو ګرځي را ګرځي خلکو ته خیې پوری چې ما په پینځه لکه سروې اغشته ده مام پسند اللہ کا سر بھی آگئی قربانی ہے دا نمائش تے نمائش دا اللہ پاک دا نمائش نخوا خی اللہ پاک دا شے نخوا خی کنا تا ہے وہ شے کرے دے یہ قربانی کیے دے اللہ رضا رہا پارکے بالکل جی اللہ راضی کا تو نمائش کو مکہ ہوا کرنا چھے ماں پا پینزلہ کا واغشتو ماں پشپک لکا واغشتو او منڈی تلے شروع کی پا کسو کے پر آرے سری پیدی کنی ہوئی ہوئی آر ایس چیلا دا دا نلا پکا سیرمن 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 جے گل باچا جی جی سنگ شدا خلق دا مظاہرہ کئی کنا آو جی نو دیو دا سوچ نہ کئی چے پدی مالک کی پدی کسک کی غریب نو دا سے خلق دا سوچ جے او چرگوٹی میں شیا لالا ولی نو ابھی بس سوچ کئی چے یا اللہ صحیح خبر مطلب کہ دا سے کار مکہ ہوئی چے او غریب بیوسا سڑے آسمان تو گئی چرمین سے خبر ٹھیک دا استاد ہو جی وشی صحیح خبر بلکل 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 پر یو ماشوم دی ورکوټ هغه چې څنګه ورغلې دی نه غوړ دغه را ورکړې ده چا وته ورکړې سالوی سالوی کنه هغه اوس چې په سیو کې قسم له خپل ته لګو مچ او یو ماشوم چې خپل او سم چې پروت هغه ماشوم چې والي دی هغه دغه لګیدل اوس بل چیرمن صاحب نه یو پوس کوم نه چې دا سالوی مال سله ګران دی کال په کال سله ګران دی زه به دا ویم کنه چې دے بارہ کی گورنمنٹ تا ایکشن پکار دے چھ گورنمنٹ پہ ایکشن واخلی ولے چھ ساروی پاکستان کے ارزان دی چونکہ زمونگا دا بد قسمتی ورتے ویلے شی چھ دا ساروی دی زی سمگلنگ کی دے بارلش افغانستان تے اوزے بندے لارشی کرن اگے پوجا بان دا ساروی دے گران شو آ چر کی تک ہو رہا کوئی چر کم سڑی دشی اگستے آ چر کا چکما با 100 روپے کلو اسو سوا او سا چر کا 300 روپے کلو تو رسیدا ما دا واسطے آ ما دا بچے ہوئی چھ بابا یو چر کو خروڑا جس لاڑا ما میں جی اچر کو تر قربانی نہ میرا پخلی دا پارا پخلی یا لاڑا ما پخلی چر کر تا او تر لا نہ ما تے 500 روپے راک تو 200 چر کا 500 تو رسیدا ولی چ ددی ٹول سمگل لگی سو ٹھیک یو بل زیتہ کی انڈا بسو دا انڈا جی بسو دا اور غریب سڑے خواسن تباہ چا پلا اربو کی غریب سڑے سن تباہ دے دے پا دے ملک زمین دمرا گرانی دا کرنا ارے او شے دور بابا ایشو بالکل جی سر پٹے پیدے پر بنڈی گی وہ سر پٹے پٹے
پنجاب نہ چکر مال رول کا نو ماں با 42,000 روپے 40,000 روپے گاڑی لبا رکھو اس گاڑی لا 1,00,000 روپے اور کو السلام علیکم جی طبیعت جی خیر خیریت دے سو خبر کوي کوئی شرطان خبر کوم د شمالي ورګي ریشانا ګل بچا ته او ما ویل زمون دوست رفون ډوکو سه وجه ده خي طبيعت خده الحمدلله تو ترنګ ته پي جوړي بچي بچي سياتونه کور کې خير ده غوې مو يې خو بني ده خير څنګه سه قرباني ده پاره سه اغست دي ها قرباني ده پاره مونږه خوښت دو او تاسو ته مبارک وشه مبارک وشه الله قرباني قبول وکي نیت پکار دے صفا بس اللہ تعالی تا نیت پکار دے ہاں بالکل دیکھرانے بار ہے کہ بس یہ چیز دا غریب خلق سے نشا گست ہے دی بس کئی غریب بس کئی ہلو ہاں جی آواز بند آقا غریبوں گرا سروے گست ہے اس پہ چل نہ پئی گیا جی ہلو ہلو اور وہ اور وہ ہاں پر ڈیر خیر ڈیرہ میرا بانی اللہ دے ابال لرا اللہ دے خوشحالہ کا او بند شو جی مہربانی جی خان بلے میں تا تو کم دچ ولاڑ وئی بلے میں دا خبر کولا چھ دا قربانی وشی کنا نو قصاب قربانی کی سرمنی دا تو دا گن بلا پکو سکی ڈیرے شی کل میں لرے دا تو گن پکو سکی ڈیرے شی بیا پ ہفتو ہفتو کو سکی پروتی پلارو کی پروتی پسڑ کو کی پروتی نو بیا گورنمنٹ تپوس نہ کچھ دا گن تم شت پوچھ دا دا دے سپاش دا بول دے رشی جے با خبر پلار کرے تیر دے رشی دا بو دے لاسا کلا دا دے غور بہنی کی دا کمیٹا ولا تے پکار دی دا ڈبلیو ایس ایس پی تے پکار دی چہ دا پا اگ ورز با دے گاڑی خوشی کی او دا ٹول گندو نہ لری کی دا نال صفا کی دا رول صفا کی چیئرمین صاحب خبر ہو رہا دا خو زیو تے نو چلو نا او ما کا سان راضی ہو چتی بیا ما تے پتہ نہ زے کے وایم تے نو چتے زے نو چتم دے ما خو بارو غرزولو او چتی خوم دغه ز جبه راشی خو خلو شته کنا ما خود کوړه په تیری شی وګ می کی بوی کی بیا قسم نه چې ته یو چت نه کی چټوله مالا بوی یو کی بیا دا دې ټول دې چې منه اوس د نظام خشوي دا نظام او چت کی چې دغه دوه دکی مې بل دا نه یادې ما خا کن یادې تا ما ته هغه ته پوسو کو چې ساروی والے ګران دي ته پوس مال جواب رانه کو ساروی زګه ګران دي چې یو خو ما تا ختم کا خبر کرا چې دا سروي خلک لاړ شي پنجاب ته لاړ شي الته نو سروي راوړي دته کې په ډبل قیمته خرڅي په ګران اج بای راي خرڅي لکه ار سړی و چې زه زب کې خمال پیدا کما الله الله رضا کو ما کار نه کوي د مال چکر کې دي چې خ پیسہ پکې پیدا کما خ پیسہ پکې وګټما نو په دې وجه باندې سروي بیا ګران خرڅي چې دا راوړي په 1 لک باندې سروي دته کې 3 لک خرڅي 4 لک خرڅي نو سړی بس کوي څنګه پکې قرباني پمنګ فرض د موږ بنو او پکار د شدې خلکو ته احساس پکار دے چې دا د الله رضا کار دے دا قرباني پمنګ فرض دا چې دې لګ دا چې مت نه کم کی چې مت نه کم او بل خبره یو ز کول غواړم چې هو کوم خبره اکثر دا سکیږي چې یو کور کې کم سړې وی کنه مثال چې کم مشر دی نو دغه وس نه رسی نو اکثر دا کور والا خزر شوا بچی شول یا نور چې کوم خلک دي ا مجبورای چې نه ولا ادا بسو یو ا بس یو چیرمن سه بسو یو ماسه سه بسو نه ګور ابي قرباني وک نو زدا خبر هم کول غواړم چې یارا یو کار تاسو وس کې نه دي الله ته خو اصل پته را کنه نو پزان باندې بوج ما جوړوي قرض مال ای قرض ما اخلي قرض مال ای قرباني مکه وي الله تعالی تاسو نیتونو ته ګوري صحیح خبر هغه ته نه ویني ضرورت شته نہ دا وقت ضرور ہے بات شاہ دے کریم دے زڑے اس کو کو جانے گا زڑے دے اس کو کو ہاں جی نو بس دا کا کاوی گراما تھی اس کی بار بار دا کا دس پگوں پیا نہیں دے پگوں مارو بھائی دا دے قدر کا ہاں وہ بچائے گا وہ کھونا دے بار والا دے نو سے ہم جے تا کے پوڑے واچو او تالا واچو اوہ جوڑ کم ہے
ګلباچا خلک حیران کوم تاسو یې ساده د قربانې یاره د قربانې خو زمونږ د نیک دی کنه چې دې چې په کومو ډګرو باندې ملي نه واپس راغلي دی اج دې ډیر غوسه و ډیر زیات غوسه دی جی 5 لاکھ روپیا جی کیاس 5 لاکھ روپیا کی ته میرے کول 50000 به نیږه پر زو زرم نشتا تا باندې کیږي چې قربانې څنګه کیږي په پکو وځي دې دکان دې دې شاګردان دې تا باندې کیږي جی اوزم کا چتا چانہ گڈورے خلاص شے دے دل ترالو بس بون دن نہ رانے شی ٹیلیفون کر اللہ کی راشی نو ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی خی گل باتاں اور جوڑ تکڑا خوشالا سنگل رور تے تما جوڑ دے شکر دتا سنگے تا سو خیبر ٹی وی تے ٹول تے سلام نو کوم جی وعلیکم السلام جی اللہ نہ خوشالا تا تا بل قربانی معافی تے کنا جی قربانی سے تلو مال منڈی مانے ہو سو وایا ور کوٹے کٹے ہون دے کارا کے دو 5 لاکھ روپے ہو ویلو تے گرانے بارا کے تس سے قربانی بارا کے گرانی والا دیر زیادہ دے غریب سره قربانی نہیں سے کوے نو مالدار نہیں سے کوے بس دیر سخت دے اللہ دے رحم وکی نو بس بس اللہ رحم کرے دے من جان باندے رحم نہ کو من جو بل باندے رحم نہ کو اللہ خو یوز رحم کرے دے بس بالکل او بل قربانی شو کی دی اخبار کې کنه او جی جی باید چې دا لره دا کلمه ده دا کاند ولا راو کې نه او دا وی شاته حق کې پکې ده چې دینو بیماریان لکه دي کنه بالکل بول بول جی دا چې دا کوم کلمه یا نور سے یا لره مې لري نه خلا غرزي نو پکار دے شاپنگ بیگ کې دا بند ہو کی او کوسه کې کې دی بیا خلق راضی او چت کی بالکل او جی قربانی دی تاسو سیاخ سره جی قربانی لا من بس آباد ان شاء الله کوي او سپندر باد جی ان شاء الله بس کوشش کوي چې سپندر والے نه چې نمود او نمائش نه کوي ډیر مهرباني جی خبر نه کوي چوب شو السلام علیکم قصاب باندې ماما څنګه له خیر دی جی سار باندې وختي اختر باندې تین دومبه السلام علیکم نرخ معلومه تین دمبے یا مچ مچ ام بچ بے خواب مچ ما اگر اجی چیخے وہی ماں تڑی لے دے جی ہاں او دا با لالو یا مچ دے ترے گڑ دے نو تاسو لیک ماں تو ہوئی جی سار با اٹھ بجے راشے خجی خچے بجے یا سارا چھے پس نو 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 موز نو پس بے دے فی لالے نو نو قربانی کہنا تشپک بجے سنگھ سے قربانی کہ راشا پیسے بس سو والے ترے گڑتے یا مجھ دے نہ منجی نہ مج مج نہ ہوتا میخ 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 او گڑ چے دے 8000 روپیہ دا یار جی تا ہو بیا ما تا سروی ٹول گران پر ہو تو نورم بیا گئی سنگ ملامت او چے تا سو دا کار کو من نہ جی پخپلا چتا لا لو لے شو پخپلا بم الا لو بیا تا تا سے ضرورت ز دے بیا تا تا ہم پر دا سلام نہ جی نہ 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 دا بعد زما واب دشتا جی داس خو عثمان زائد مونږ ته ویل چې بھائی زیبا قصاب دروازه هم سار وختي مونږ ته لاله کوي آغا وای مانم لزره ګډوره غواړي با
بس پخپولا با لال کو چې دمره جرأت مونږ کې وشي نه چې مونږ لالا پخپولا کو نو بیا به تاسو ته ضرورت دی مونږ پخپولا غلطی ده نه په نل کې ورته مونږ ته لالا ورته کې ورته ساته پرېدا پاندو کا ما شکر دې کې سګنل کې ور روان دی پخپولا لالا کو دا په پخپولا لالا کې ور روانو سیال بالکل انسانيت ته دا غوسه دې په میله کې کړې وې لکه سیو کو ماغه سے معلوم ہو بس ابرم جاتے کی چھڑی تی رکڑی دی دا گڑب لز ذرا دا میخم شل ذرا دا جائے سارے معلوم جا چل کے مسعود علی چل کے مانو نے کی غلط خبروں میں کو گل باچا گل باچا قسم دے منگ خپل قربانی کو خپل خپل انا لوں گی قصابانی تا کو قصابان نیو لا ثواب دے خپل کو کرا بولے کہ 100 روپے ور کبا بولے بولے نو کوما یار گل باچا ز خبر شوی یا نکا اسا کو یارا دا نه دا موږ خبر نه کو خاجی اجی دا سره دا تک پوی کدا سره سم چا کنا لتا او به ټیم پکرم خا خبر کو دا خدا کا صاحب سره خبر کولو ز خبر شیم چې دا پپوم دا کار کوي کنه دا ته دا خبر ولې نه کی تا و بیا دا خیره کی دیږي دا صبر ونه غنټه پاتې ز خبر السلام علیکم جی وعلیکم السلام دا گل بادشاہ نیک پکور سے پردے نیک زبر آواز کوم گل بادشاہ تک تام کا ضروری کاری ورشا ہلو جی اجی کینہ نے کا خبر نا یار تو بکینہ میرا ہاں کینہ ہلو ہلو ٹوپ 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 دمالا تا پاسا پاسا لے کے پرسینا پاسا ما وہ مانشی ما تو سی دمالا تا پاسا جا سوفے نے کرو یار او پکلا کے نہ پڑے رے نا نا تو بات تمہیں اپنے دا رے دا پاسا تا خلق نا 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 ما یار کدا چورمن سیب نو ہے کنا چورمن سیب کیری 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 خبر کوئی تم آرام کوئی جگر مکوئی کی نا پھلو کی جگر کوئی یار پون بیا رہا ہے کینے بنا ہاں جا ہائے السلام علیکم جی وعلیکم السلام سر خیر سے دکم دین او سوخ رو رہا مسا کلیم خبر کوم ل زیارت نہ ہا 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 سر کریم د زیارت نہ سے نے کہ زیارت کے ساروی ارزان دی سر گزارہ کئی خو گرانی دا خامخا مجبور پرس کار دا خامخا بے کوو گرانی دا خواہ ہورگا دا دیگر دا پیچ تاوم لگ تیز شی خجی اوش قربانی کنو پرس دا خامخا بے کوو دا خو فیصلہ دا خامخا خو بے کوو جی خو پسل بے کوو پیسے کم دی واہ بنا لے گی جی قربانی با دیر ضروری دا پہ اسلام کی پہ اسلام پہ نظر بے کوو اسلام تا بگورو څنګه تر راځي اسلام کې راته وي سی په هغه طریقه به کوو ان شاء الله دا یو هم خیال ساتو دا گاوند هم خیال ساتو او شاخ خو د غربانان به خامخا خیال ساتو پرېچ کې به نه یزلو په دې ځای کې به نه یزلو بس څنګه چې اخ زه هغه تر راځي کوو د اسلامي طریقې کار باندې و اډو چې په غریبانو نه وي شي وخه به ورکو ملاویږي ځای ته به ملاویږي سر جی او په خو بچا خبره دا اصل کې قرباني چې دا جنت د پاره ډېر لوی زیری دی دا جنت د پاره موږ لګیایو چې ځکه جنت ګټو نو قرباني به زړه له اخلاص کوو ان شاء الله په دې کې کوو شو شاب نه باندې کوو ما نیم خلک شو شاب پر کوي بچي دې نو انسان فرض باندې کوو کوم فرض چې باندې راغلې خپل فرض باندې کوو اسلام په طریقه بیا دا کوو درې دې کوو یو ایسا خپل یو دا ایزانو ا یو دا غریبانانو که خیری او دا دوا کوم چې زمونږ ول بچا نه یک تخلیه په غړ غوې ورکی قربانې ده پا ان شاء الله خدای مې ربانه دی ترنيتا
فرض دی خامخا دې کو چې په چا باندې فرض یې هغه ولا فرض خامخا دا کوي چې چیرمن صاحب چې وویل ماسټر صاحب چې وویل چې فریزر کې به نه یې کړو بالا دې خصا ته فریزرو کې یو خو بجلی بوزي دا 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 څه خبره کیده چې په وای جنت ګټو آ جی یار دنیا کې نو کارونه مشته دي کنه په هم جنت سره ګټلی شي کار دا وا فوت تو گلباشه نه کوس کلا ټوپه یار کوس نه کار دا هغه دکان کې نه کنه بیا دا نه فرض دی د مشرانو ګورا دا سیټ د گلباشه ده آ گلباشه را گلباشه لار کې نه گلباشه دا هغه باندې کې نه لګي پاسا چا یو خو یې نشي غسه مالنه یا نو هو بس والی ګور په خوا لکه مخ دای حسابو کنه قربانی او زه پورې ماته ځان پپو بار بار ښه لګې ماته ځان بالکل ګلباچا نه ښه جوړ وګوره د دې کې فرق یې نه ښه ماستر صاحب یو څنګه ګور ډیره ډیره بات ډیره بات دي کیا بات ولې کیا بات سي څه کیا بات کیا بات زبردست زبردست کیا بات ها نو څه خبر وي کیا بات کیا نه کیا بات پپو جی زه تا باندې خبره کوم جی جی قربان تا خو به قربانی ته به تازل سکه ته به سي ستاره تیره تیره ایمان کلیک دے دروغ ویلے قربانی دے نکی کخم بات نو کو خا ہاں نکان بسو دا بیا شوخی جی نا نکان بنے پرے کے ویختے بنے پرے کے کٹ کٹ بنے کے ہے نو بیا خو چرا گاک راضی دی تبم ویختے نہ کٹ کو ہے گاک چرا جی وے دا تا گیر شو کرنے ہاں دل تے چوں گا غلا جامو تو کو دئی چاپو کڑے نہیں دیتا بال میکٹ کوا ہے جی نکان میکٹ کوا بیا الگ ہے جتنے قربانی ہوگی دکان بندو دکان دیا قربانی کئی پنجی ذرا نوتے 25,000 باندھو گورا کڑوے تا باندھ دا واجب ہے کہ گلباچا نے کہا زیک پ یول اس کس قربانی کو مول میں نشم کولے تو کو پوو کس یار گورا جی زما یو خبر ہو رہے پشلی کا گونو سو السلام علیکم دتا گورا دل سی علی وعلیکم السلام بخیر اگر بخیر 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 کینو مان سی کینو دے باغیا جامت و جامت دے تو نک مونگ بند ہوگا نا بس اگر سی دی اگر سشتا نا جی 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 او ریکویسٹ کوما وائی وائی سفید پوش اصلے نا چری میں زندگی کے ریکویسٹ دغن نہیں دیکھ رہے چاہتا سوال نہیں دیکھ رہے سوال پا کار ہم نے سڑے بات کاری او مناسب بننا دا لیکن دیر مجبوریا نا دا خبر اکو ما چی چی اوکے موخ ما پیسی زان سر روڑی ساروی لہ و دغدا پارا سودا لہ آچارا نا جیب ہوال دیر نامناسب ہو دیر پیسے سنبھال ساتھی نن سبا کو بنڈے زیادہ رکھ لی گل کا پان دی جی بنا وہی ہے ارتھ نے میرو بکی دل سل راگے چا پٹکڑے رشی یا گاڑی کے بس کے جو سڑے جیب کے
د دې بس لري راغلي چې دا عالم جیب کې ګوري جیب کټه کې شریف جیب کې به آر پار لا بچا دا په حق دې کنا د سر خو سو شو حق باندې نن سبا غلو نوې طریقې ایجاد کړې دي زرد خیمه دا څه کار شو وي یو افتا مخ کې او جی پلار اور مدې کې ځخانه کې یو کس ما سره ودرې دو ما ته وې چې را دیر غریبی ما او زما ثواب ایت وس منشتا ټیکټ پیسې ما سره نشتا واو ما سره لګ امدادو کې ثواب ایت لاش ما ته کا قسم ر پیسې دې پکار دي ما ته بس یو 500 پر طرح کا 500 کې بزه ثواب ایت خپ آرام ورسې کې واو من والا کا کنا 500 والا او گاڑی کې نه بس ځان له سو کوړتا تاسو مشو تر سوا ها تاسو یقینو کې زب خوشاله شوم چې ما یو خکارو کو نیکی میو کا خګړه میو کا عمر کس ماته بیا یو میش پس ملوش په صدر کې لکه مونږ نه خو زین نه خو کس نه هره دو نو اتو اچ ما سیمه کو ته ماته مخه مخ درو دو عمر سره عمر سره او بیا ماته وایې عمر ستوري عمر ستوري بیا ماته وایې چې راز ثواب ایت زما او پیسې را سره نشتا او ما سره کې امدادو کړي ثواب ایت لاس ما ورته ګور تا له بابا کې پیسې راکړي 500 روپے تا ویل ثواب ایت زما پیسې را سره نشتا او دا نن سبا د فرای نه ویني طریقې دوکي پیسې سره زیاتې شوه دي څو کو سره نه نه دغه والے دي دا پیسې سمره وي 25000 25000 وګه 15000 15000 ته به سروې غشتو ګډوړې 25 باندې ګډوړې چرته کې کې نن سبا خلا او دا پیسې چې کوم وي نو ستا کوم جیب کې وي نو تا نو جیب باندې پیسې والے دي زیاته او ګره جی زیاته کا زیاته ها تا چې دا پیسې جیب کې وي نه نه کوم جیب تا کھولو دی اوس خو تاویل دی کې بس غلط یې ما څه پیسې وي شل زره ها راشه اوس وي پیندې زره وي اوس شل زره وي دې شي خل واپس ور کړی پیندې زره ها څنګه غره شي تا وګورئ ته بندي زره وي اوسه زره بیا سوچو کم جیب کې وي کم کې دي او ته دا کم زه یې څه پته لګي یلا سره ما ته ځه موخ نه ټک وګ باندې دا دا سینې په سفید پوشه سره نه ها جی پوشه یو کاری او پوشه ها ول بچا نه کا صبر کو ستړه راواله نه نه وای مور کوي او ته بیا دی جیب کې کم جیب کې دی جیب کې زارا شي مخ می دی جیب کې وي او دی جیب کې وي دیکه پیسو پر سو پیسې خبر ته وي ستا ز پوشه نه نه غاتیو غاتیو خبره خور ته خور اچھا دی خور ما خو خور ما خو خور او مو با مو با انا مو بلا مو تختو موبائل لاڑو یار وہ سہران داس خلق مشتان خبرو خبرو کے ٹھیک کو کم جیبو داو بیا وی کم جیبو داو اپولم ور پاس تلې ده بچانه کا نو ګور په موږ د خپل له پیخي ما ته په لار ته پوز کوم دا غل سنمونو وی غنم رنگ یو لا شکان واه ته دا غنم پته و چې غنم رنگ ګرګا په بس ګرګا په دې نو زه په دې خارې شکر شکر او بس چې پیسې ور ور نکړي اے ومن سبا نه دی په والله په چام بروسه نه پکنه چې زم چې تاسو رکینم او تانم یو لیشه خواشه سفید پوش ہے مل کار کہ اس سے کار میں دے دکان کے کار ہو کا داو کدا وی نچ زما ملا باندې درد ہے زما لا سنم خوگیگی حلال مزدوری نہیں کئی دی گڑ کا پے باندې گرزی نو سپید پوشا خلق دا سے کارو نہ کئی خو باس کئی یار یو نا نو کم چے دا حق حق داری اگے تا حق دے رس بکر بچا ستارے دکان نم سے کم دے پیسے پٹی شوی دی نو آچا پٹی کڑی بس اخو خیر نا دا چ چشمے ما جوڑے کڑے وے ساسو دا پار ہاں جی شاید لے مور کڑے وے خو صحیح نہیں جوڑے کڑے سجی داو کو نظر صحیح لگی ہو یا صحیح لگی جی تو گوری جی
اوس خو ما ته هم ته ګڼکه پکار نه ولې جی دا چشمه ده اوه ګڼکو حاجي جی ته هم ګڼکه په اوه ما ته خو تاسو ښکارې جی چشمې تا چولې او ښار وته نه خبره ولې جی دا خو دادو نه خسته دا چشمه تا له چا جوړ دا چې شایدو چار سره به کې ګڼکه پکارې جی جی ها او ته ځان ته پکې وګورې ته ګورې ته ځان ته پکې وګورې ته کم یو کا پکارې زه مچھلی کم یا بابا مچھلی کم گڑ کا مچھلی کم نہ جی گڑ کا گڑ مچھلی کم مچھلی کم جی ہاں کار دینا جی جی دکان بتا سو لس کو زدہ پارا بند کے بند ہاں جی بند ہاں قربانی چھ کلا کوئی خدا سے صاحب مال والی چھ خیوی او غریبانان خیال اس قربانی نے کو گل بچا نے کا ز قزم ودا کا کوم ز خیر سرا کسابی شروع کم حلال مال مردار نو دغرا نکیږي نور غلطی ما خدا یې مغرب بادشاہ چې موږ ته پکار دی چې زمونږه دا قرباني الله قبول کړي نو دا به هغه صورت کې الله قبول یې چې موږ په خپل چم غوند کې په خپل مال کې هغه کسان چې کم مستحق دي غریبانان دي وسې نشته دا قرباني وسې نشته تا دا نو سر وسې نشته نو پکا چې هغه سر موږ الله سو الله ما خالص الله خبر ورې چې خبر ورې الله زلزلہ دے پاس ہے پاس ہے تو وہ پاس ہے یا اللہ خیر یا اللہ خیر خبر ہوئی اسے میں کرایا چناستی بیا زیرا لاس چلا کچا قربانی او قربانی نور سے ہوئی نہیں چاڑو چھ اس کے روپے میں پوچھو اچھے کلا دئی زینا لا پتہ ہے سے جوڑ ہوئی ایسے کا منڈے ہوا رہے پولا با منڈے ہوا رہے چرمیل سے اور اگر ہم یار زلزلہ نہ ہوا بار اٹرک تیرے دو یار گپ ڈپ راز خبر ہے زما خبر اوری مطلب دا وی چې هغه هولار کړی چې اوس وای سو وای تاسو چې دا دا مکه سګنډره د خرصولې څه دی کوله مکه سګنډره غړې بيزي خرصولې دا ځکه اوس تاسو واسه د نزی ټیم کې د غړو بيزو په شان درا کیږي بالکل جی بالکل جی او هغه له پښ په چې کوم دی ګل بچا دې څه کوي ګل بچا څه مور وای لا ګل بچا څه په لا بچا څه کیدې شي راګ ګور ګور بچا نه بغیر د دکان نه چلی ولې نه چلیږي مړه نه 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 دا څه خبره چلوم ایم سپیشلیست ایم بی بی اس او ګور یو سره چې خبرو کینو او ور کنه بیا خبره کاو کا خو تاسو کوم دا خبره نه کړه چې خبره لکه ګډو بيزو بس زو کې دا نه ګډه ښکار مته دای نو اواز ته وباس نو دا څه شي اواز دی دا ګډي جامد بند ہے ولی قربانی وکئی او لا تا بیا ولی واسطے یار تے گونگاو نو خبر ہی نہ کولے تو کم کرا خبر کی سا سا ویلے بده خلو دے ماتا وا او گرا تو لا تا داس خل کو نہ زان ساتے محذوب او خل کو نہ دبی بد دعا او دعا فورن لگی خدا تا دا درست چھی درست کان وما تا سلا یار تا سلا ناس یو سب زکر ناس وی جتا تراش مجھے خبر ہو کہ کنا سے چیئرمین صاحب دیو بخبل کار دی راځه چې دا سروي ګروپ لارښوونه منډه اته
شپی ورز مبارک دی دکان تا تالا واچو ها چه دین رمضان خلاص وشی دوارن خوزمون گم خدا پاک سوال بکی آمین سبا دا سے کار دے چه بس چه کل قربانی ہو کئی نا نو بس غریبانان و خیال دے رو ساتی تاسی دیکھا غریب حق اول دے من کو بیا زان تا فریجون و ڈاکو کو نا این تا دے خبرا اللہ پاکو کے چه بجلی دا اللہ سر زیل آرشی چه بیخی دار سے تو پاتی خدا سے کار بیا بی اخبول ویشی گو ما تالا 500 روپے در کسی دو آخو جی آگا چه والا لما ور پیشی نا خانا ما بیازه کرتے دو بیا مخی دو ما بخل غیرت کرو غیرت نا پختو میں کرو بلا جی آگا ور میں کرو جی آگا چه والا پیسی دا شیوی آگل میں ور کرو تیزی زی وړي زی موار مور کړی دی غل دی جی نه نه ته زی موار دی کای چې پپو باربر خو ګورستان نو پپو باربر خو زما دی جی خو پیسې خو ما په دې نم کوډرات بچو کې اسې دی کړی ہے پولیس بیا رالو نو دا کار چې کوم دې دې عزت کار دی جی جی مهرباني کوي دې کې دھوکا دھاکا یادا سے کار یا ټیم شتا کې خو بچنه وکړه ځه ما دا وی یار خپل بچاره کوم کیسه خوراته خوب کیوں پنجوس یو دم تا هوش مارو لسنگ جی پنزو خو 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 پنزو زرا کے سان رہتا ہوں ما باند ما وجن دی او چے مر دا سے میں کو بیا ہی سمنا ولے پو سے پو خوب کیوں کر رہا ہے خوب کیوں نہ پو خوب کیوں سو تم مر دروغ نہ شی ویلے کرے دا یار دا خوب کو دے دے دروغ باز اگر چا پگے چلی دا بدا نہ ہو بجو خوب اللہ غی خو بیا رہا جیب والے جیب تی چالا نہیں والے نور خیر دے تی خبر اللہ جب کی خیر واچی بیا چتران شی جی بیا رالو لا اتش دازل راشی نا او چت کے اس بو کے تر اخلاص درشے من تو دی نہیں گل بچانے کا یو پر کار کو سب ترا شما کی گل بچانے کا جامت زرا سے جامت دلو جامت ممنوع ہے لگے 10 روز کے ہاں شکر ما تا کار کو لے بیا بس ناس تو بھی خبر ہے اور دا بس اللہ جو کی چ پیارا نشی دا سے کار دے چ گپ باندھ خپل زده شب باندھ خپل زده کلب باندھ خپل زده او خرب باندھ خپل زده خبر